د دې وظیفې نه پس به ستا په کور کې رزق په شان د باران راورېږي. الله به تعالی دا رزق دومره ډېر پراخه کړي چې خلکو ته به په ورکولو باندې مجبوره شي. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زما وروڼو او خویندو، نن درته د رزق د پراخۍ دپاره یو ډېره نایابه وظیفه ښیم، او دا داسې زبردست وظیفه ده چې کوم انسان د دې وظیفې ذکر شروع وکړي، رب العالمین به د هغو روزي ډېره زیاته پراخه کړي. د غیب نه به ورته رب العالمین اسباب برابري او د دې انسان روزي به الله جل جلاله پراخه کړي. وظیفه دونه ګرانه نه ده، اسانه وظیفه ده. یا واسع الرزق وسع فی رزقی، یا واسع الرزق وسع فی رزقی، فی رزقی رزقی د سریخه نو دومره اسانه وظیفه ده. یا واسع الرزق وسع فی رزقی. که دا وظیفه یو انسان روزانه کوي نو الله جل جلاله به د هغو روزي داسې پراخه کړي چې خلکو ته به په ورکولو باندې مجبوره شي. لیکن د دې وظیفې چې کومه طریقه درته ښیم، په همغې طریقې سره دا وظیفه تاسو شروع وکړئ. د دې به ډېر زیات عجیب فواید او نااشنا اثرات به تاسو ووینئ. خپله به ورته حیران شئ چې کاش چې دا وظیفه خو موږ یو کال مخکې شروع کړې وې، موږ به دومره نه کړېدلو. بلکل دا روزي به ستاسو کور ته داسې راځي لکه د باران په شان دی. نو دا د رزق د پراخۍ دپاره په دې دعا کې او په دې وظیفې کې یو ډېر لوی راز پروت دی. وظیفې څه ده؟ نو وظیفه خو مې درته وښول او معنی یې څومره ښکلې معنی ده. یا واسع الرزق وسع فی رزقی. ای د روزې پراخه کوونکې ذاته زما روزي پراخه کړي. نو چې یو انسان دومره ښکلي الفاظو سره دعا کوي او دا وظیفه راونیسي، نو وایه هغه مالک الملک ذات، هغه د باچایانو باچا ذات چې هغه ډېر ذات غني ذات دی، نو وایه الله جل جلاله به هغه باندې څومره مهربانه شي او څومره به الله جل جلاله چې دی د دې انسان سره احسان کوي او څومره به ورته د رزق دغه باران راوري. نو یو ډېره زیاته زبردست او ډېره زیاته پاورفل وظیفه ده. دا وظیفه درته یو ځل ښیم او بیا درته د دې وظیفې چې دا کومه طریقه ده، نو انشاءالله د دې وظیفې چې دا کومه طریقه ده، نو دغه طریقه هم درته ښیم او تاسې په دې طریقې سره وکړئ. نو انشاءالله د دې وظیفې په برکت باندې به د الله جل شانه روزي پراخه کړي. راځئ وظیفې کولو طریقه درته ښیم. وظیفه دا ده: یا رزاق یا واسع الرزق وسع فی رزقی. دا به د 5 واړو منځونو نه پس چې څنګه د فرض مونځ نه پس سلام وګرځې، نو د هغې نه پس به 11 پیرې په رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک باندې درود شریف وي. او بیا دا وظیفه یا واسع الرزق وسع فی رزقی، دا وظیفه به 11 کرته وکړي او د هغې نه پس به 11 کرته پر رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک باندې درود شریف وي. د هر فرض منځ نه چې څنګه سلام وګرځې، نو ډایرکټ به دا وظیفه 11 پیرې دغسې کوې چې څنګه طریقې مې درته وښوده. د دې نه علاوه تاسو به د ماسخوتن د منځه نه پس یو ځای به له مقرر کې چې په یو ځان له ځای کې تاسو ناست یې، یعنی د ځان له ځای مقصد دا دی چې په دې دوران کې تاسو سره څو خبرې اترونه کړي. دا وظیفه به شروع کړئ، د قبلې په طرف باندې به کښېنئ. د ټولو اول به پر رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک باندې 3 کرته درود شریف وي. کله چې د مانځه نه پس وي نو 11 کرته درود شریف، او کله په ځان له ځای کې یعنی د ماسخوتن د مانځه نه پس وي نو بیا به د ټولو اول 3 کرته پر رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک باندې درود شریف وي. او بیا دا وظیفه یا واسع الرزق وسع فی رزقی، دا وظیفه به 1500 کرته وکړي د ماسخوتن د مانځه نه پس چې د هر څه نه فارغ شي. دا عمل تاسو روزانه پابندۍ سره کوئ،
نو انشاء الله چې د دې وظیفې په برکت باندې به الله جل جلاله د ستا روزي ډېره زیاته پراخه کړي او داسې ځای نه به درته رب العالمین اسباب برابروي چې د ستا به پخپله په خپل وهم فهم او په ګمان کې به هم نه تېرېږي. نو یو ډېره زبردسته وظیفه مې درته وښوله. بلکل دا وظیفه تاسو کولی شئ. هر چاته د دې وظیفې مکمل اجازه شته دی او زموږ د چینل چې څومره وظایف دي بلکل د جایز امور او جایز کارونو دپاره د دې تاسو ټولو ته مکمل اجازه شته دی. هر یو کس د دې وظایفو نه مکمل فایده اخیستی شي.